الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الكونين وفخر المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. خوږو او قدرمنو حاضرینو، موږ او تاسې درس په ایاک نعبدو کې روان ده. ایاک نعبدو و ایاک نستعین په دې موضوع باندې لیږ تم کیږو، بیا به انشاءالله اهدنا الصراط المستقیم ته ورځو. اوس دلته نعبدو له عبادته چې اخیستل سوی لفظ ده او عبادت چې ده، درې ارکان یې لرل. تیرو درسونو کې موږ او تاسې وویلو. یو رکن یې چې ده هغه محبت و، دوهم رکن یې چې ده هغه خدای پاک ته امید و، او دغه دواړه موږ او تاسې بیان کړي وو. او دریم رکن چې ده هغه له خدای جل جلاله چې ویره ده. نن به موږ او تاسې د ویرې په موضوع باندې غږیږو. په دې موضوع به غږیږو چې عبادت چې څوک کوي نو له خدای جل جلاله سره محبت لري، او محبت چې څوک ورسره لري نو هغه خدای پاک ته امید لري. څوک چې الله جل جلاله ته امید لري هغه له خدای جل جلاله چې ویریږي هم. دغه د نعبدو موضوع، دغه د خوف موضوع، له خدای جل جلاله چې د ویرې موضوع، په دې باندې نن غږیږو. اوس دا خبره چې خوف څه شي ته ویل کیږي، علامه ابن فارس رحمت الله علیه د خوف لغوي تحقیق کړی ده. الخاء والواو والفاء اصل واحد يدل على الذعر والفزع يقال خفت الشيء خوفا وخيفة. علماء کرام په دې موضوع باندې پوهیږي، په لغوي تحقیق باندې. نو د هغو په خاطر باندې مې دا خبره وکړه. نو دوی ویلي دي چې خوف ویرې ته ویل کیږي او ډارېدو ته ویل کیږي په لغت کې. عربو به ویل چې خفت الشیء خوفا وخیفة، وای ما ویرولی و یو شی په ویرولو سره، خوفا و خیفتن یې دواړه مصدر راغلی دي. دغه موضوع څه کوو، له دې نه تېرېږو، اصلي موضوع ته ورځو چې موږ او تاسې په خبر باندې ځان سره پوه کړو. الخوف اصطلاحا، خوف ویره له خدای جل جلاله چې دا په اصطلاح کې څه شي ته ویل کېږي. علماو د ویرې تعریف کړی ده: توقع مکروه عن امارة مظنونة او معلومة. ویره څه شي ته ویل کېږي؟ د یو بد شي توقع کول چې وسړه ما ته خدای نخواسته څه مشکل راونه رسیږي. عن امارة مظنونة، له یوه داسې نښې چې هغه د تا ګمان پرې راسي چې خدای نخواسته دلته زه تاواني نه سم. او معلومة، او یا تا ته معلومه یې دا نښه درته معلومه سي. دلته والخوف المحمود ما حجزك عن محارم الله تعالى، هغه بهترین خوف وای دا ده چې د خدای جل جلاله له حرامو شیانو چې تا منع کي. همدارنګه شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه رحمه الله د خوف په ارتباط باندې دا خبره کړې: وهو من اجل منازل الطريق وانفعها للقلب وهو فرض على كل احد. ویره چې د له خدای جل جلاله چې دا له هغه لویو منازلو دي د لارې چې ښه ده چې خدای جل جلاله ته سړی ځان پرې رسوي. وانفعها للقلب، او د انسان زړه ته ډېره فایده وررسوي دا ویره. وهو فرض على كل احد، له خدای جل جلاله چې ویره چې ده دا په هر مسلمان باندې، په هر انسان باندې فرض ده چې له الله جل جلاله چې وویرېږي. ولې؟ ځکه الله جل جلاله فرمایي: فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین. ته وایې له دوی فلا تخافو، تاسې مه ویرېږئ هم له دوی څخه، وخافونې، او خدای پاک وایي چې له ما وویرېږئ ان کنتم مؤمنین، که چیرې تاسې هم ایمان لرئ. نو ګوره دا خبره صورت عمران کې الله جل جلاله کړې: فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین. تاسې له دا د دین له دښمنانو چې مه ډارېږئ، بلکې له ما چې وویرېږئ. خدای پاک وایي که چیرې تاسې مسلمانان او مؤمنان یاست. بل ځای کې الله جل جلاله قرآن کریم کې سوره بقر کې فرمایي: و ایای فرهبون، او خاص له ما چې تاسې وویرېږئ ای انسانان. نو ګوره، که په پټه باندې وي، که په ښکاره باندې وي، که په ناستې وي، که په ولاړې وي،
او که په پروت وي، که په شپه وي، که په ورځ وي، له الله جل جلاله چې د مسلمان دا خاصه ده چې وویریږي. دغه خبره خلاص وه. بل ځای کې هم سورت مائده کې الله جل جلاله فرمایي فلا تخشوهم واخشوني، تاسې مه ویریږئ له دوی چې او له ما چې وویریږئ. الله جل جلاله فرمایي ګوره خدای جل جلاله چې باید انسان وویریږي، نو دغه ویره چې ده دا لازمه ده او دا فرض ده په هر مسلمان باندې چې له الله جل جلاله چې وویریږي. بل ځای کې سوره رحمان کې الله جل جلاله فرمایي ولمن خاف مقام ربه جنتان، هغه څوک چې له خدای جل جلاله چې ویریږي او د خدای جل جلاله حضور ته له درېدو ویریږي، د هغه لپاره خدای پاک 2 جنته په آخرت کې ورکوي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، دا بیان به بیا وروسته راشي. ولمن خاف مقام ربه جنتان، څوک چې د خدای جل جلاله حضور ته له درېدا چې ویریږي، نو د هغه لپاره 2 جنته د الله جل جلاله 2 جنتونه ورکوي. نو ګوره څوک چې له خدایه ویریږي هغه ګناهونه نه کوي، ګناهونه پرېږدي، نو دغه ته بیا الله جل جلاله 2 جنته ورکوي. او دغه رنګه په هغه اخري سپاره کې الله جل جلاله فرمایي واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وای هغه څوک چې ویریږي د خدای جل جلاله حضور ته له درېدا چې او خپل ځان له خواهشاتو نفسانیه وچې او له بدو بدو کارو او له بدو عملو چې منع کوي، فإن الجنة هي المأوى، نو بېشکه جنت چې ده دا د هغه مأوا او د هغه سړي مرجع ده. دا سړی به الله جل جلاله جنت ته داخل کړي. اوس دا خبره چې دغه له خدای جل جلاله څخه ویره په څه طریقه باندې کیدای شي یا څه وړ ویره باید موجوده وي، نو په دې کې له علماو چې عجیب اقوال او عجیب واقعات دا رانقل سوي. وس حافظ ترمذي ابو عيسى ابن عيسى الترمذي رحمة الله تعالى عليه د سنن الترمذي چې هغه ترمذي شریفه مشهور کتاب ده د احادیثو د هغې مصنف او راټولونکی ده. ابو عیسی ترمذي ډېر لوی عالم او ډېر غټ حافظ او ډېر متقي انسان او ډېر زاهد تېر سوی. عمر ابن علک بولي دا د احادیثو یو عالم ده، هغه د ده په صفت کې فرمایي وای مات البخاري فلم يخلف بخراسان مثل ابي عيسى. وای حضرت امام بخاري خو مړ سو وفات سو مګر په خراسان کې بل څوک دغسې پرې نه ښود لکه ابو عیسی فی العلم والحفظ والورع والزهد، په علم او په حفظ او په تقوا او په پرهیزګاري کې بکا حتی عما وبقى ضريرا سنین، تر هغه پورې وای د خدای له ویرې وزړل ابو عیسی ترمذي تر څو شړون سو او بیا په کلونو دغه شړون پاته سو. نو ګورئ د خدای دوستانو به د الله جل جلاله له ویرې چې دومره زړل چې سترګې به یې ړندې سوې. حضرت سوید ابن سعید رحمة الله علیه دا یو عالم ده، دا فرمایي چې زه د سفیان ابن عیینه په مجلس کې ناست وم. دا سوید ابن سعید فرمایي چې زه د سفیان ابن عیینه د احادیثو یو راوي ده د دې په مجلس کې ناست وم چې ګورمه راغی محمد ابن ادریس شافعي رحمت الله علیه امام شافعي صاحب. کله چې امام شافعي رحمت الله علیه راغی سلام یې واچاو کېنوست. نو سفیان ابن عیینه څه وکړو، یو حدیث یې شروع کړو، د نبي علیه السلام حدیث بیانوي، حدیث یې بیاناوو چې حدیث نیمۍ ته ورسېدو، نو په دې وخت کې امام شافعي رحمت الله علیه اوښکې تویېدلې او صورت یې رېږدېدو حتی چې په مجلس کې ناست و بېهوښي پرې راله او ډډ راواوښت. نو وایي چا سفیان ابن عیینه ته وویلې چې ای ابو محمده دغه امام شافعي صاحب رحمت الله علیه خو مړ سو، دا خو به دا مجلس کې ډډ راواوښت، کېدای شي دا مړ شي. نو وایي سفیان ابن عیینه ورته وویلې
چې که چیرې دی مړ سوی نو بس دغسې مرګ د خدای جل جلاله چې غواړي چې د خدای په ویره کې مړ سوی. دا حدیث چې ما بیاناوه دا د خدای جل جلاله څخه د ویرې حدیث و. نو دلته چې اوس دی که چیرې دی دا اوس چې دی را ولوېدو او ضعف ورباندې ورغی نو که چیرې دی مړ سوی په دغه حالت کې نو دغه مرګ دی له خدای جل جلاله چې غواړي، هېڅ پروا یې نشته. دلته زه یوه خبره د ویرې په باره کې ګورئ، حضرت عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه یو صحابي ده. حضرت عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه د ده سړي یو زوی و عبدالله ابن عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه. نو ګوره عبدالله ابن عمر ابن العاص هم مسلمان او صحابي و، په خپله عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه هم مسلمان او صحابي و، او د عمر پلار بیا چې و عاص ابن وائل و، بیا مقصد ایمان نه ده راوړی. اوس دغه عمر ابن العاص د خدای د رسول صحابي و او په نبي علیه السلام باندې ډېر سخت ګران او په خیر القرون کې په بهتره زمانه کې دی اوسېدو. په ده باندې سخت غټ غټ اعتمادونه سوي دي. د شام والي ټاکل سوی ده، په شام کې ډېر وخت وظیفه اجرا کړې ده. د مصر والي د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې ټاکل سوی ده. د حضرت معاویه بن ابي سفیان رضی الله تعالی عنه په وخت کې د مصر حکومت کړی ده، خو ډېر غټ سړی تېر سوی ده، په اسلام کې ډېر ستر مقام لري. د احادیثو راوی ده عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه. نو د دغه صحابي په بیان کې راځي وایي کله چې دی وفات کېدو، کله چې د ده ذلقدن رانږدې سو، د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه ذلقدن رانږدې سو او د وفات وخت یې رانږدې سو، نو وایي دی په دا بستره باندې پروت و. نو وایي په زړه یې بنا وکړه او سخت یې وزړل. کله چې وایي وزړل نو عبدالله ابن عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه د ده زوی و، هغو یې ورته وویلې چې ای پلاره ولې زاړې دومره سخت ولې زاړې ای د ما پلاره؟ نو خو پلار یې وخوا یې ورته بده سوه. نو ورته ویل چې ای د ما پلاره آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم له تا سره مینه نه لرله؟ آیا ته د خدای د رسول صحابي نه یې؟ آیا د خدای رسول تا ته ډېر زیرې په جنت سره نه و درکړي؟ نو ولې زاړې؟ دا زاړې ولې؟ نو وایي عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه ورته وویلې چې زویه یو وخت کې داسې وخت په ما باندې راغلی و چې ما ایمان نه و راوړی، که چیرې زه په هغه حال کې مړ سوی وای سیخ به دوزخ ته تللی وای. بیا په دا منځ کې چې د ما عمر یو څه پوخ سو او ما ایمان راوړ، صحابي سومه، تقوا او پرهیزګاري مې شروع کړه، بیا په ما باندې داسې زمانه راله چې که په هغه وخت کې زه وفات سوی وای نو زه به خوشحاله وم چې ګوندې خدای پاک ما وبخي. مګر له هغه وروسته چې کله حکومت ما ته را حواله سو او زه والي د شام او د مصر والي سومه، نو په دا حکومت او په ولایت کې ما چې بعضې داسې کارونه سوي دي چې زه اوس په هغو باندې سخت پریشانه یم او له الله جل جلاله چې ډېر سخت ویرېږم او شرمېږم. نو په دغه وخت کې زوی ته وویلې چې زویه زه وفات کېږم، د ما احتضار او ذلقدن را رسېدلی ده، مګر د ما یو څو وصیتونه ومنه. وایي زوی ورته ویلې صحیح ده، وصیت راته وکړه پلاره، زه به یې ومنم. نو وایي پلار یې ورته وویلې چې ورسه زویه یو پړی راواخه او د ما لاسونه په څټ کې راوتړه، شاته مې لاسونه په څټ کې راوتړه، زه د خدای حضور ته لاس تړلی ورځم. یو شاعر ویلی دی وای از در آمد بنده‌ای بگریخته، آبروی خود ز عصیان ریخته. از در آمد لورو چې وای راغی بنده‌ی بگریخته، هغه بنده چې تښتېدلی ده، آبروی خود ز عصیان ریخته، وای خپل عزت او آبروی له ګناهونو چې تو کړې ده. نو ګوره عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه خو نه بګریخته سړی و او نه یې له ګناهونو چې عزت تو سوی و، ګناوې یې ډېرې نه وې کړې، د خدای د رسول صحابي و،
مګر خدای جل جلاله ته ځان ګرم بالو، الله تعالی ته ګرم و، خدای پاک جل جلاله ته ځان ملامت بالو. نو زوی ته وویل چې زویه دما دغه لاسونه په دا څټ کې راوتړه چې زه خپل خدای ته لاس تړلی ورسم، او دا ورته ووایم چې یا الله جل جلاله لاس تړلی درته راغلی یم، ای خدای پاکه په څټ کې مې لاسونه تړلي دي، خدای ته مې وبخې. نو زوی یې څه وکړو؟ زوی یې ور ولاړ سو، پړی یې راواخیستو او د عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه دواړه لاسونه مبارک یې په څټ کې ور وتړل. له هغه بعده بیا عمرو ابن العاص دیواله ته مخ ور واړاوه، دی د دیواله له څنګه پروت و، دیوال ته یې مخ ور واړاوه او په چغو چغو یې شروع وکړه او په چغو چغو یې خدای جل جلاله ته زړل، اوښکې یې په مخ مبارک باندې را روانې وې او لاسونه یې په څټ کې تړلي وو او په دغه حال باندې یې ساه وختله انا لله و انا الیه راجعون. نو ګورئ دا د الله جل جلاله څخه د ویرې مقام ده. د خدای د رسول صحابي عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه معتمد کس په اسلام کې، مشرف انسان په اسلام کې، هم له خدای جل جلاله چې دومره ډارېدو. دومه خبره، حضرت عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی رضی الله تعالی عنه یا رحمت الله تعالی علیه، دا عمر بن عبدالعزیز په اسلام کې یو ډیر نیک خلیفه تیر سوی ده. نو د ده به وایي دا عادت و چې هره شپه به یې له خدای جل جلاله چې دومره ویرېده چې هره شپه به یې علما راټول کړو، روحانیون به یې راټول کړو، مشایخ به یې راټول کړو، حضرات او پیرانو مرشدین به یې راټول کړو، هغه معنوي اشخاصو هغه افراد به یې راټول کړو، د خدای ذاکرین به یې راټول کړو او یو مجلس به یې جوړ کړو، د شپې یو محفل به یې دایر کړو، نو یو عالم به ورته غږېدو او د خدای دین به یې ورته بیاناوه، دوی به ټولو غوږ ورته نیولی و، دومره به یې ورته وزړل چې ګریوان مبارک به یې په اوښکو باندې لوند سو. دا به د ده د شپې مجلس. بل وخت کې وایي د شپې پرېوته، دا د ده د مرګ واقعه بعضې کتابونو دغسې راخیستې ده. کله چې وایي عمر بن عبدالعزیز د شپې پرېوته، ګیس راپورته سو، نو بیا به داسې کوم خوب لیدلی و هغه به یې د خپلو حاضرینو ته بیاناوه، او یا به چا کوم خوب لیدلی و هغه به یې ده ته بیاناوه. نو په دې وخت کې یوه ورځ ده، ګیس یې وایي راپورته سو، سهار ده، سهار مهال چې له خوبه راویښ سو، جمعې ته ولاړ، جمع یې وکړه. کله چې بیرته د اوسېدو مسکن ته راغی، نو دلته وایي ده ته یوه مینځه راله، د ده خپله یوه مینځه وه، یوه وینځه ورته راله او ورته وویلې چې ای امیر المؤمنینه عمر بن عبدالعزیزه، ما یو خوب لیدلی ده، زه به یې تا ته بیان کړم. نو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه وایي ورته وویلې چې بیان یې که وایه خوب دې څه لیدلی ده. نو دا مینځې وایي ورته وویلې چې ما خو د قیامت ورځ په خوب باندې لیدله چې قیامت قائم یي، د میزان تله لګېدلې، د خدای جل جلاله حساب و کتاب و عتاب و خطاب خلکو ته متوجه، او د ثواب او د عذاب ورځ او جهنم لګېدلی، دوزخ ایښی، او په دې دوزخ باندې برسیره د سورات هغه پل چې پل سورات یې بولي دا لګېدلی، تر ویښته نری او تر توره تیری او تک توري. نو په دې وخت کې دا خلک ملایکان د خدای جل جلاله ملایکان دا خلک راولي او په دا پل باندې ورپرېږدي، که څوک پې تېرېږي او تېرېږي او که څوک نشي تېرېدی هغه کته جهنم ته ورلوېږي. خدای جل جلاله دې موږ او تاسې وساتي. نو وایي عمر بن عبدالعزیز ورته وویلې چې بیا څه واقعه وه، وروسته دې بیا څه لیدل؟ وایي دا مینځې ورته وویلې چې وروسته مې بیا عبدالملک ابن مروان ولید، دا دوی د امویانو یو خلیفه و. دا وایي ملایکو رانیولی او رایې ولي پولیس ورات ته یې ودروي او ورته ووایي چې پې تېر سه. کله چې عبدالملک بن مروان 2-3 قدمه ورباندې واخلي، پښه یې خطا شي او کته جهنم ته ور ولوېږي، لمبې پرې راتاو شي. نو په دې وخت کې وایي عمر بن عبدالعزیز ورېږدېدو او وپړېدو او وایي ورته ویې ویلې چې ښه نور دې څه لیدل؟
وایي منځي بیا ورته وویلې چې ای عمر بن عبدالعزیزه بیا مې دا خوب خو دغسې دوام لري، بیا مې لیدل چې ګورم د خدای ملایکې را روانې ولید بن عبدالملک یې تر لاس رانیولی د عبدالملک بن مروان زوی. دا وایي راولي پولیسورات ته او په پولیسورات باندې ورپرېږدي، 4-5 قدمه چې پې واخلي، کته یې پښه ورخطا شي او کته ور ولوي. دا هم په جهنم کې لمبې پې راتاو شي د خدای عذاب. دلته وایي عمر بن عبدالعزیز وپړېدو. کله چې وایي وپړېدو منځ یې وایي بیا ورته وویلې چې وروسته مې بیا لیدل په دا خوب کې چې د خدای ملایکې را روانې ته یې تر لاس رانیولی ای امیر المؤمنینه او پولیسورات ته دې راولي. کله چې وایي دا خبر ورته وکړه عمر بن عبدالعزیز یوه بې اختیاره چیغه وکړه او ډډ راواوښت. کله چې ډډ راواوښت بېهوښي پې ورله او پښې یې پرېږدېدو شوې، داسې یو کیفیت پې ورغی لکه هغه څوک چې پیریان ونیسي یا څه بل مشکل پېښ شي. نو دلته د امین جوای ورته وویلې چې ای امیر المؤمنینه والله انی رأیت انک قد نجوت. ای امیر المؤمنینه ما ته غوږ ونیسه، د ما په خدای قسم ده ته مې ولیدلې چې تا نجات پیدا کړو او په پولیسورات باندې دا رقم تېر شوې کالبرق الخاطف، لکه هغه برېښېدونکې رڼا. چې هر څو دا خبرې ورته وکړې عمر بن عبدالعزیز د خدای له ویرې دومره غرق او دومره د خدای په ویره کې مستغرق سوی و چې هېڅ یې نوره یې د منځې خبر نه اورېدله. نو خلکو اوبه راوړې په پښو باندې ورتو کړې، چا پښې ور ومښلې، چا څه وکړو بالاخره یوه لحظه وروسته ارام سو. چې ارام سو خلکو چې لاس ور نه دم و پکې او نه قدم و، وفات سوی و او د خدای له ویرې یې ترک زره چودلی و. انا لله و انا الیه راجعون. ګوره له خدای جل جلاله چې دومره خلک ډاري، له الله جل جلاله چې دومره خلک ډاري. دلته د خدای جل جلاله د ویرې یوه بله موضوع د صحابه کرامو په ډل کې حضرت حارث ابو عبیده بن عبدالله بن جراح رضی الله تعالی عنه، د خدای د رسول صحابي، د روم فاتح او د عراق والی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د همسنګرو صحابه له جملې څخه شمیرل کېږي. ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه یې بولي. هغه فرمایي لوددت انی كنت كبشا فيذبحني أهلي فيأكلون لحمي ويحسون مرقي. ابو عبیده ابن جراح وایي زه له خدای جل جلاله چې دومره ویرېږم چې د ما دا خوښه ده چې کاش کې زه یو پسه وای، یو ګډ وای، یو مږ وای، یو پسه وای، فیذبحني اهلي او خپلې کورنۍ هغه خپل چښتن هغه خپل خاوند زه حلال کړی وای، فیأکلون لحمي نو دوی د ما غوښې خوړلی وای، ویحسون مرقي او د ما شروای چښلی وای، مګر کش کې زه انسان نه وای. په دې خاطر چې که خدای جل جلاله راته وویلی چې ولې دې دا عمل کاو بیا به زه څه کم. لوددت أني كنت كبشا فيذبحني أهلي فيأكلون لحمي ويحسون مرقي. وای د ما په خدای قسم ده د ما دا خوښه ده چې کش کې زه یو پسه وای او خپلې کورنۍ یا خپل خاوند او چښتن زه حلال کړی وای، نو د ما غوښې یې خوړلی وای او د ما شروای یې څښلی وای، خو شاسې ما ته د خدای جل جلاله عتاب او خطاب او د خدای پاک عذاب او عقاب متوجه نه وای. او سره له دې چې په دې ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه کې دومره تقوا موجوده وه. ګورئ دغه ابو عبیده ابن جراح دغه سړی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له مدینې منورې چې عراق ته د دې دپاره ولېږل چې ته به د عراق والي. نو په عراق کې په بغداد کې د حکومت شروع کړو او د عراق والي او د مسلمانانو فیصلې به یې ورخلاصولې. د حضرت عمر صاحب نماینده و د دارالخلافې د اسلامي خلافت نماینده و په عراق کې اوسېدو. نو دلته د وایي ډېر وخت حکومت وکړو په عراق کې، ډېرې شپې ووتلې، ډېرې میاشتې ووتې. بل وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فکر وکړو چې دا سړی خو مې لېږلی د عراق ته
او په عراق کې ډېر پسې ناوخته سو او ډېر آرام او قرار په خپل حکومت باندې لګیا ده. ما ته ښکارېږي دا سړی به په عراق کې په مزو او په خوندونو باندې اوښتی وي، په پیسو او په هستۍ باندې به اوښتی وي، ځان ته به یې کور جوړ کړی وي، ځان ته به یې ډېر شیان اخیستي وي، له خلکو به یې ډېرې روپۍ وړي، ډېر کارونه به یې کړي، دا دومره سي قرار ده او په خپل کار باندې لګیا ده. نو راځه یو ځل د هیئتي په شکل باندې له شاه عراق ته پسې ورسه. نو په دې وخت کې وایي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له مدینې منورې را روان سو او عراق ته راغی او د هیئتي په شکل باندې لکه څوک چې هیئت کوم ځای ته ځي د ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه حکومت ته راغی، عراق ته یې ځان راورساو، په شپو په ورځو را روان و، عراق ته یې ځان راورساو. نو هغه د ده د ولایت مقام ته ورغی. ابو عبیده ابن جراح مخته نه پیردار لري، نه کوم سپاهي لري، نه کوم عسکر لري، دننه یې کور ده، د اوسېدو دفتر ده. په دې دفتر کې ابو عبیده ابن جراح ناست ده او مسلمانان ورسره ناست دي، د یې فیصلې ورخلاصوي. کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورغی نو وایي ورته ویلې چې ای ابو عبیده ابن جراح السلام علیکم. ابو عبیده ور ولاړ سو، د سلام جواب یې ورکو. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سره یې پوښتنه وکړه، له ځانه سره یې کېناوه. نو وایي ورته ویلې چې که دې خوښه یې یارې به دا د خلکو مشکلات حل کو، د هغه بعده به بیا اتماو ته د اوسېدو ځای ته ولاړ سو، ورې به شپه سره وکړو. نو دلته عمر صاحب ورته وویلې چې بلکل صحیح ده. دوی دواړه سره ناستي د خلکو فیصلې او مشکلات ور حل کوي. کله چې مازدیګر سو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته یې وویلې چې یا امیر المؤمنین راځه چې ځو د ما د اوسېدو ځای ته ولاړ سو. حضرت عمر صاحب فکر وکړو چې اوس به ده څنګه بنګله جوړه کړي، یو څوړ ماڼۍ به یې جوړه کړي، څوړ د اوسېدو ځای به یې ما ته به څنګه خوراکونه راکړي. عمر صاحب په خپله اوښه باندې سپور سو، ابو عبیده ابن جراح تر هغه مخکې په بله اوښه باندې سپور سو. نو عبیده ابن جراح تر مخ ده، ابو عبیده ابن جراح تر مخ ده، عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له شاته پسې. کله چې له بغداده ووتل پسې روان دي یوه دښته ده، په دا دښته کې روان دي، اخر یوه داسې څپرۍ غوندې څالکۍ غوندې ځای ده، دې څالې ته وایي چې ور ورسېدل. ابو عبیده ابن جراح ورته وویلې چې دلته اتې را ورسېدلو، حضرت عمر صاحب دلته کوز سه. کله چې حضرت عمر صاحب کوز سو او کته سو له خپلې اوښې چې نو که ګوري دغه څالکۍ موجوده ده، دا څپرۍ ده، دې څالکۍ ته اوښان یې ودرول. وایي ورته وویلې چې راځه. نو عمر صاحب دا فکر وکړو چې ولا دا یو تمځای ده، هسې مې دلته یو څه دمه جوړو، له دې نه بعد به بیا ځو، هغه خپل ځای ته به ځان رسو. کله چې عمر صاحب ورکته سو نو کله چې دواړه دا څالکۍ ته ننوتل، یو پیزی پکې اوار ده، په دې پیزي باندې سره کېنستل. وایي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وویلې چې نوره څومره لار پاته ده؟ وایي ده ورته وایي چې لاره نسته، بس دغه ځای ده چې دغه د ما د اوسېدو ځای ده، د ورځې تمامه ورځ په بغداد کې د مسلمانانو فیصلې ورخلاصوم او د شپې له مالې دلته راځم، دغه د ما د اوسېدو ځای ده. وایي حضرت عمر صاحب ورته وویلې چې ای ابو عبیده خوراک له کومه کوې؟ وایي ده تر سر لاندې داسې یو غار غوندې و، په دا څالکۍ کې دغه غار ته یې لاس ور یو څه وچه کلکه ډوډۍ یې ځینې راویستله. وایي ورته ویې ویلې چې ای حضرت عمره هره ورځ خو ډوډۍ نسم پخولی، دغلته یو څه وړه دي، هغه مې یوې کونډې ته ورکړي دي، هغه یوه ورځ مړۍ راپخه کړي، هغه بیا په پلسټیک کې واچوم او را یې وړم دې څالې ته او وشپې بیا دغه مړۍ خورمه، هر وخت چې مازدیګر راځم دغه غاره چې دا مړۍ راکاږم او دلته یې خورم، او سر ته مې دغه اوبه دي، دغه وینې یو پتکی ده د اوبو، دا یې وایي راواخیست. وایي ویې چې دغه پتکی دا د اوبو پتکی ده چې اوبه مې په کار شي اودس هم پې کم او کله چې مې په کار شي څښم یې هم. او دغه دلته یو چم داسې ایښی و، وایي ده ورته وایي چې دا مې بالښت ده، په دغه باندې سر ږدم او پیزي ته یې وایي وکتل، وایي ویې چې دا مې توشک ده او نیالۍ ده، په دې باندې پرېوځم، نو د ژوند ضرورت مې حل ده، نور مې اتې څه شي ته ضرورت نشته. نو په دې وخت کې کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دا د ده تقوا ته وکتل او د ده مسلماني ته یې وکتل، وایي په ژړا یې شروع وکړه. ابو عبیده ابن جراح وایي ورته ویلې چې ای حضرت عمره امیر المؤمنین ولې زاړې؟ وایي ده په جواب کې ورته ویلې چې ای ابو عبیده ابن جراح
مونږ خو په دنیا کې خپلې حصې او برخې ټولې وخوړلې چې تا برخه خو آخرت ته پاته ده تا خو ټوله برخه آخرت ته ساتلې ده په دنیا کې خو دې هېڅ شی هم نه دي کړي نو ګوره دا له الله جل جلاله چې د ویرې مقام حضرت فضیل ابن عیاض رحمت الله علیه فرمای وای توبه لمن استوحش من الناس خوشحالي د دې هغه چا دپاره چې له خلکو چې ګوښه سي او بېګانه سي وکان الله انیسه او خدای جل جلاله دې د ملګری سي وبکا علی خطیئته او په خپلو ګناهونو باندې خدای جل جلاله ته وزاړي ګوره فضیل ابن عیاض رضی الله رحمت الله تعالی علیه څه فرمای توبه لمن استوحش من الناس خوشحالي د دې هغه چا دپاره چې له خلکو چې ګوښه سي وکان الله انیسه او الله جل جلاله دې د ملګری سي وبکا علی خطیئته او په خپلو ګناهونو باندې دا سړی وزاړي حضرت حسن بصري رحمت الله تعالی علیه د احادیثو ثقه راوي ده د بصرې اوسېدونکی ده حسن یې نوم د حسن بصري رحمت الله علیه د خدای ولی ده یونس ابن عبید فرمای وای حسن بصري رحمت الله علیه به ټول ژوند خدای جل جلاله ته زړل او ډېر به پریشان و ډېر به غمجن و بل وخت وای ما پوښتنه ځینې وکړه چې ولې دومره پریشانه او غمجن ای حسن بصري وای ده په جواب کې راته وویلې چې ښه که دا خدای جل جلاله د قیامت په ورځ راته وویلې چې څه ثوابونه دې ګټلي دي او څه نیک عملونه چې تا کړي دي دغه یو ما ته مقبول نه ده د ما د منلو وړ نه و ما نه دي قبول کړي نو بیا به زه څه کم حضرت اویس قرنی رحمت الله تعالی علیه فرمای وای کن فی امر الله کانک قتلت الناس كلهم ته د خدای جل جلاله په امر کې دا رقم له خدایه ویرېږه او ډارېږه داسې له خدایه ویرېږه لکه تاسې دومره ګناوې کړي لکه ټول خلک مسلمانان چې تا وځلي د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په بیان کې راځي وای د خدای جل جلاله له ویرې به عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دومره زړل چې دوه تورې کرښې په مخ باندې اخر ته جوړې شوې دوه تورې کرښې د اوښکو دا د ده په مخ مبارک باندې جوړې شوې د الله جل جلاله له ویرې به یې زړل حضرت داود علیه السلام ګوره داود علیه السلام د خدای جل جلاله پیغمبر و د هغه په مناقبو کې راځي حضرت علقمه بن مرشد رحمت الله علیه فرمای لو عدل بکاء اهل الارض ببکاء داود ما عدله و د ټول ځمکې د اوسېدونکو زړه که چیرې په یوه خواته کې واچوې او د حضرت داود علیه السلام زړه په بله خوا کې واچوې دی د خدای له ویرې به یې دومره زړل چې بیا به هم سره برابر نشي او ولو عدل بكاء اهل الارض ببكاء ادم حين اهبط الى الارض ما عدله کله چې ادم علیه السلام له اسمانه ځمکې ته راغورځار سو او له جنته را خارج سو نو که چیرې د ټولې ځمکې د خلکو زړه د ادم علیه السلام له زړه سره پرتله کې مګر ورسره برابره به نشي ادم علیه السلام دومره خدای ته وزړه خدای جل جلاله له ویرې دومره یې الله جل جلاله ته وزړه نو ګوره د خدای له ویرې به زاړې له الله جل جلاله چې به ویرېږي که دې ویره نه وه عبادت نه قبلېږي که دې ویره نه وه عبادت نه قبلېږي نو دغه د ویرې یو څو مثالونه اوس موږ تاسې سره بیان کړو په ایاک نعبدو کې ایاک نعبدو موضوع انشاءالله ختمه سوه نور به په ایاک نستعین باندې غږېږو د اوس لپاره دغومره بس ده اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم اجمعين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.